بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زه سید محمد خپل ګرانو کتونکو ته هرکلی ویم او ستاسو ډیره ډیره مننه کوم چې تاسو مونږ پروګرام ته په غوږ شئ. مونږ ګرانو کتونکو که څنګه تاسو ته پته ده چې مونږ تاسو په خدمت کې ډیر پروګرامات وړاندې کوو چې هغوی پروګراماتونه یو دغه پروګرام چې احکام الهي په باره کې دی نو دې موضوع باندې روشنۍ اچولو دپاره مونږ خپل ګران کارپوخ حجت الاسلام والمسلمین هغه هلال حسین طوری ته دعوت ورکړی دی چې هغوی مونږ خپلو ګرانو کتونکو سره په دې باندې خبرې اترې وکړي. مولانا صاحب، زه تاسو ته هرکلی وایم او ډیره ډیره مننه کوم چې تاسو مونږ ته خپل قیمتي وخت راکو. ډیره ډیره مننه ستاسو ما ته یو وار بیا د احکام دین بیانولو موقع راکړه. انشاءالله تاسو په خدمت کې حاضر یم. مولانا صاحب، دینه مخکې پروګراماتو کې چې مونږ تاسو ډیر ښه طریقې سره احکام بیان کړي وو او تقلید په باره کې تاسو خبرې اترې کړې وې. تاسو تقلید درې قسمه سره تاسو تقسیم کړی وو چې یا انسان پکار دی تقلید وکړي، یا په احتیاط باندې عمل وکړي، یا مجتهد شي. نو دغه دوه طریقې چې کومې وې، احتیاط باندې عمل کولو او د خپله مجتهد شوله، د ډېره سختې طریقې وې. موسه یوه طریقه پته کېدله چې په انسان پکار دی تقلید وکړي. نو تاسو نه زه پوښتنه دا کوم چې دغه تقلید شوله، یعنی یوه پکار دی یو انسان مجتهد تقلید وکړي، دا اجتهاد څه ته ویلی شي او مرجعیت څه ته ویلی شي؟ تاسو مونږ خپلو ګرانو کتونکو ته دې باندې لږ وضاحت ورکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الاولین والآخرین وعلى آله الطیبین الطاهرین المعصومین. دمو ګرانو قدرمنو کتونکو، دین مخکې هم مو احکام دین باندې خصوصا دیو سړی تکلیف باندې، یعنی د مکلف مسؤلیت باندې خبرې کړې وې. مو دا ویلي وو چې کله انسان مکلف شي، یعنی بالغ شي، هغه باندې یوه ذمه یو مسؤلیت سپور شي، نو هغه یا په کار د خپله مجتهد شي یا احتیاط باندې عمل وکړي. خو هغه صورت کې احتیاط باندې عمل کوا شي چې د احتیاط مواردو باندې پوه وي، او یا که چیرې دغو دوه شونه د هغه لاسته نه راغلل، یعنې خپله مجتهد هم نه شي کېدی او احتیاط نه هم نه پوهېږي، نو هغه نه واجب دی چې هغه د یوه مجتهد تقلید وکړي. صحیح. هر هغه څوک چې اجتهاد درجې ته نه وي رسېدلی، د احتیاط مواردو باندې هم نه پوهېږي، ټولو مجتهدانو دغه فتوا دی چې واجب دی، احتیاطی واجب دا دی چې هغه یوه مجتهد نه، بلکې شرطونه هم شته دي چې یوه عالم مجتهد نه هغه تقلید وکړي. اجتهاد د لغت کتبو کې واضح معنا کړي دی. اندا معنا چې ما وته کومه ذهن ته رسي، اجتهاد یعنی کوشش، یعنی جهد کولا، محنت کولا، ایوه کار کې، ایوه خاص فن کې. نو مجتهد کله چې اجتهاد وکړي، یعنی جهد وکړي، ایوه دغه مقام ته ورسیږي، هغه مقام ته ورسیږي چې هغه قرآن و سنت نه، عقل و اجماع کمک سره دیوې مسئلې حل روبسي، دیوې مسئلې استنباط و استخراج وکړي، دې ته د ویلی شي مجتهد. اما هغه څوک چې هغه خپله مجتهد نه دی او احتیاط موارد باندې هم نه پوهېږي،
آغا ایو بل سڑی نا یعنی وہ بل مجتہد نا تقلید کوی پیروی کوی احکام کے بیا احکام مخ کی جل پروگرام کے عرض کرے ہو سو واجبات کے ہم دے داغا تقلید محرمات کے ہم دے مستحبات کے ہم دے مکروہات کے و مباحات کے ٹول کے تو تقلید کولش آغا سڑائے سے تقلید کوی بل مجتہد نا آغا تا مقلد ویلش یعنی تقلید کنندہ یعنی آغا سڑائے سے تقلید کوی خود آغا اجتهاد دی خبر وضاحت وکم چه اجتهاد واجب واجب کفایی ده یعنی سه یعنی کچره معاشره که ایو وطن که ایو ملک یو کس پاسدلو آغا جد و جهد وکللو اجتهاد درجه ده زانور سوالو مجتهد شوالو پس نور خلق بیا خلاص دی ضرور نه دسه آر یو سړی د اجتهاد کوشش کې لګیا شي خپله مجتهد شي بلکې کله یو مجتهد پیدا شولو نور خلق دی واجب نه خلاص شول بیا نور خلق ته هغه دوه لارې پتی کیږي یا احتیاط یا مجتهد شول مجتهد نه تقلید کوله مجتهد نه کله مجتهد پیدا ها اما دی اجتهاد کې نر و خځې د پاره اردو د پاره دغه امر شته دی حکم شته دی چې اردو مجتهد کیدای شي یعنی خدا مجتهد کیدای شي سړی هم مجتهد کیدای شي مجتهد کیدای شي یعنی خدا ایو دی مقام ته ځان رسوا شي چې آغا خپل مجتهد شي د ایوې مسالې فقهي مسالې حکم قران و روایات ائمه اطهار علیهم السلام نه استخراج کی ری بسی و عمل کوي صحیح خو اما نر سړی و خدا منځ اجتهاد کې فرق داده نر سړی مرجع تقلید کیدای شي یعنی نر سړی نه نور خلق هم استفاده کوا شي تقلید نه کوا شي خو اما ښځه مرجع تقلید نشي کیدای دا یوه مهمه مسله ده ځینو خلکو ذهن کې راځي آیا ښځه مجتهده کیدای شي یا نشي کیدای جواب دی کیدای شي آیا ښځه مرجع تقلید کیدای شي یا نه څه نور خلق نه تقلید وکي جواب دی نشي کیدای صحیح بل د مرجع تقلید اجتهاد خو عرض موکللو سو جد و جهد یای کوشش دی یای اصطلاح فقهی کی اکثر ته مجتهد نویل شي س آغا آیات قرآن نه و روایات اهل بیت علیهم السلام نه پیغمبر و گرامی اسلام و ائمه اطهار علیهم السلام و روایات نه دی مسئله حکم رو بساشی هغه ته مجتهد نویل شي اما مرجع تقلید شرطونه دی یعنی دسی نه دی چې یو سړی مجتهد شي بس هغه مرجع تقلید هم دی نه د مرجع تقلید شرطونه څو ان شرطونه مراجعو بیان کړی دي اول شرط د مرجع تقلید شونه کې اجتهاد دی یعنی هغه دومره جد و جهد دومره کوشش کړی وي څه دغه مرحله ته رسیدلې وي چې هغه د قرآن مجید آیاتونه و د پیغمبر گرامی اسلام احادیث و روایاتونه د وی مسالې استخراج کوا شي رو بسای شي مسالې حل مولایا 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 بیام شرط هغه د پاره عقل دی یعنی پکار دی عقل وی مثلا یو کس کچری ذهنی توازن صحیح نه لري یا مجتهد وو مخکی عقل صحیح وو ورستا د هغه عقل زایل شولو ذهنی توازن صحیح نه دی دا سړی هم مرجع تقلید نشي پته کیږي دریام شرط بلوغ یعنی مرجع تقلید لپاره دریام شرط شه دی بالغ شونه دی یعنی وړوکه بچای چې هغه 15 سال یعنی 15 کالا نوی پراشوی اغه نه تقلید نشی کوي اگر چه مثلا نبوغ عقلی لري نابغه وی خپل زمانه کې علوم و باندې مسلات وی او مختلف و طریقو سره خلکو یې نه دا خو ډیر مثلا پوی دی عالم دی خو کلا پوری صداغه بالغ نه دی شوی د دې تقلید جایز نه دی دا مرجع
نشیده صحیح بل شرط سکوم ده مخکې ما هم عرض وکړلو بیا اشاره کوم سړی شونه یعنی مرد کده شي سړی خزه مرجع تقلید نشی کېدله نشی کېده که خزه هر څومره علم وکي مجتهد کده شي خو مرجع تقلید نشی کېده چې مثلا نور خلک هم اغنه چه وکي تقلید وکي تقلید وکي بل پنځم شرط د مرجعیت نه حلال زده ده یعنی هر یو اغا کس چې د اجتهاد درجه ته ورسیږي په کار ده حلال زده هم وي حلال زده ما و تا پښتو کې هم اغا کس ته یوي چې هغه شرعي طور باندې دنیا ته مور و پلار نه راغلی مور و پلار یې معلوم وي ټیک ده حلال زده وي که چیرې یو کس حلال زده نه ده یا شک که دی در خلق نپیجندی چه دی پلار چوکو مبهم وی نامعلوم منتوی اغا هم که مجتهد وی خپل زی که زانتا مجتهد که داشی خلاکن بل چا پارا مرجع تقلید نشی که بل شرط سکوم دهش پیگام شرط داده مرجع تقلید پارا چه پکار ده زنده وی یعنی اغا کس چه مرجع و مجتهد و عالم و خو کله چې هغه وفات شولو هغه نه ته نوی تقلید نشي کوی څه انسان وایي څه مثلا مو مخکې کوم مجتهدان تیر شوي دي زه اخ تقلید کوم نه دی مړه مجتهد تقلید جایز نه دی نه دی بل وام شای عدالت دی یعنی په کار دی څه یو مجتهد عادل وي عدالت تعریف فقهاو دی طریقې سره کړی دی څه یوه سړي قوه نفسانی هغه درونی هغه عینه نه کوم انسان کې نفسانی قوت دی هغه دی حده پورې هغه قدرت ورباندې تسلط ورباندې وي چې هغه ګناه نه انسان ستي یعنی درونی سړی دورې ځان تیار کړی چې هغه ګناه کبیره انجام نه کوي ګناه کبیره نه انجام کوي و گناه صغیره تکرار نکوی دیتا دا عادل نه یعنی حرام ها نکوی حرام کار نکوی عادت شوی دسی جان عادت کری درونی اخپل اینه نه کم نفس ده زمیر ده آغای گناه کبیره تا نپریگدی و آغا شونه چه آغا گناه صغیره ده آغای تکرار نکوی چه بار با گوی چه سا وارا گناه ده خو گناه کبیره نده جهنم تا نپسن فرض که از دوائم نه بلکه تکرار گناه صغیره هم نکوی و گناه کبیره هم انجام نکوی دیتا دیه عادل صحیح بل اتم شرط سکوم ده شیعه دوازده امامی بی یعنی دولس امامی بی ولی شیعه او که کم نور فرقی دی چه زیدی دی یا اسماعیلی دی اگوی هم ادعا کوی چه مو شیعه یو خلاکین کچیر زیدی نه یو سړی مجتهد شو یا اسماعیلی نه یو سړی مجتهد شو دی مقام ته ورسېدلو نه هغه نه دولس امامي کوم کسان دي هغه نه تقلید نشي کوی بلکې دولس امامي به اسنه اشری مذهب له به اخسړی څه د نور شرطونه ورکې وي یو شرط چه دی دولس امامي وي صحیح بل انام شرط څه کوم دی بنابر احتیاط واجب فقهاو نقل کړی دی څه په دنیا حریص نه وي یعنی للچی نه وي ساینن لنفس وي یعنی څه یعنی دی څه هغه یوه فتوا که چیرې وي کوي کله چې یو سړی نفس پرست دی مقام پرست دی للچی دی نو معلومه خبره دی چې هغه بیا یوه فتوا نفس نه هم ورکوی شي خپل ځوان یوه فتوا ویر که چه ده پاره اگه یو مقام ده پاره یا مثلا پیسه ده پاره چه ده پاره نلیزا یو شرط مرجع تقلید نه اخری انام شرط داده چه ده مرجع تقلید سائنن لنفس وی یعنی حریص نوی للچی نوی چه دنیا بانده اگه لگیاوی دنیا پسی لگیاوی اگه اخیرات پویر کردی دسی سره هم مرجع تقلید نشکی ده عدالت ما عرض وکړلو چې عدالت هم عادل اخ سړي ته ویلی شي چې هغه ګناه کبیره مرتکب نه کیږي
او گناه صغیره تکرار نکوی چه بار بار گناه صغیره انجام کی. مولانا صاحب تاسو ډېر ډېره مننه. تاسو نه زه یو بله پوښتنه دا کوم، ځکه یو کس تاسو اوس دغه وویل چې پکار دی مجتهد زنده وي، نکه یو کس ته هغه یو مجتهد تقلید کوي، دی تقلید منځ کې هغه مجتهد دغه دنیا نه مړ شي وفات شي، آیا دغه سړی دی مجتهد باندې پاتې کېدی شي یا پکار دی بل مجتهد ته رجوع وکړي؟ تا ډېر ښه سوال وکړو. او دینه مخکې ما کوم هغه شرطو کې ویله چې عالم وي، عالم هم یو مختصر ونده وضاحت وکم. عالم مجتهد څه تیایي؟ عالم مجتهد اختیایي پښتو کې مو ویو چې نورو نه زیات پوه وي په دغو مسایلو باندې، ټولو نه اوچات وي، علمي سطحه یې هغه ټولو نه اوچاته وي. د استنباط د یوې مسالې استخراج روبسنه یغه قوت او قدرت نونه ټول زیات. توکم سوال وکړو چې آیا یو سړی، چونکه ما شرطونه یو شرط انده و چې پکار د مجتهد زنده وي، تو سوال دا دی چې آیا یو سړی یوه مجتهد نه تقلید کوي زنده و، اما هغه مجتهد مړ شي، آیا دی مجتهد باندې باقی پته کېدای شي که نه شي پته کېدای؟ بالکل. د فقهاو نظر دا دی څ هغه سړی چې زنده مجتهد تقلید کړی وي، بعد د تقلید د هغه مجتهد وفات شي مړ شي، دا سړی هغه مړه مجتهد تقلید باندې باقی پته کېدای شي. خو اما نوي کسان چې کوم چا تقلید نه وي کړی، هغه د هغه مړه مجتهد تقلید نشي کولی. خو دې سره سره فقهاو دغه شرط هم یخی دی څ د مړه مجتهد تقلید باندې مکلف الله پته کېدای شي، څ زنده مجتهد عالم اجازات وي، یعنی د زنده مجتهد عالم فتوا موجوده وي څ مخکې مړه مجتهد تقلید باندې باقی پته کېدای شي. که چیرې د زنده مجتهد فتوا دا شی وي چې نه نشي پته کېدای، بیا د مړه مجتهد تقلید باندې باقی پتی کوله جایزه نه دی. مولانا صاحب اندغه خبرو کې تاسو کوم ذکر وکړو چې مجتهد پکار دی عالم وي، او تاسو دې باندې خبرې وکړې، نو دغه مجتهد عالم څنګه وپیژندو چې دا مجتهد څه کوم دی ټولو نه عالم دی؟ خوب دام چونکه عوامو کې یو سوال دی، پښتنه کوي چې هره ټول یایي چې یوه مجتهد عالم نه تقلید وشي، خو دا مجتهد عالم پیژندګلي څه طریقې سره وکړو؟ د مګرانو کتونکو، د مجتهد عالم پیژندګلي دوه درو طریقو سره کېږي. یا دا چې انسان خپله اهل علم وي، یعنی دغه مقام کې وي، دغه سطحې کې وي، دغه معیار کې وي چې هغه د یوه مجتهد علم ملموی شي څه دغه مجتهد عالم دی، یا مثلا دغه عالم خپله اهل علمي، نو هغه د یوه مجتهد هغه ملموی شي دا عالمیت څه کوم یو عالم دی، کوم یو زیات پوه دی. دویمه طریقه دا دی چې هغه مجتهد څه علماو کې، یعنی علمای خاص کې څه کوم برجسته غټ مقام والا علما دي، چې هغه د مرجعیت او د یوه مرجع عالمیت ملموی شي، هغوی کې هغه یو کس مشهور شي. مثلا یو کس یو مرجع داسې مشهور شي علماو کې چې وایي چې پلانکای عالم دی، بس عوامو ته پکار دی چې بیا همغنې عمل وکړي، یقین وکړي چې دغه کس چونکې علماو کې عمومي علما نه چې مثلا ایلان دی علما وي، مثلا اهل منبر دي، اهل تبلیغ دي، دا بلکې هغه علما چې هغوی واقعا علمي سطحه بلنده دی، اما هغه علما هغه کس پیژندای شي هغوی کې هغه شهرت مندلی مشهور شوی وي ټول یایي چې مثلا اوس زمانه کې لنکای مجتهد عالم دی. دریمه هغه دا دی، یعنې د دې نه مخکې کوم علماو خبره مو وکړه، دا هغه وخت کې دا تا دپاره حجه دی ته عمل ونې کوه شي څه مفید علم، یعنی تا ته علم حاصل شي
چیر اپلنکای علم پلنکای علم دور علماء و منځ کې اپلنکای مجتهد عالم دی مشهور شوی دی بس مو ته علم حاصل شو چې ټول کې عالم څوک دی داغه مجتهد دی بیا زه هغه باندې عمل وکړم صحیح دریمه خبره دا چې دوه کسان گواهی ورکي یا یو عادل کس یا دوه کسا عالمان عادلان چې هغه عادل وي عالمان وي گواهی ورکي څه دغه کس شی دی عالم دی یعنی اهل علم وی یا عادلان وی علما نه دی خو عادلان دی درویغ نه یی خو علمانو نه کوم الوړی سطح والا علما دی اغه نه اوریدلی دی اغه خبر متارور سوی عادلان کسان دی زغه گناه کبیره مرتکب نه کیگی او گناه صغیره تکرار نه کوي دسی کسان نه دغه کسانو باندې هم ته عمل کول شي یا مثلا اغه نسوا یا ایڅ کچری یو سړی گواهی ویر کی یو عادل خو به شرط دی اغه په مقابله کې بل سړی دغه مخالفات ونکی مثلا یو وی سپلنکای مجتهد عالم دی اغه نه په کور د تقلید وکړل شي صحیح نور کسان دغه مخالفات کې څو کرو نوزی نو بس دی خبره مو د پوره حجت دی مو ویل شو سپلنکای مجتهد عالم دی مولانا سه مو وختم به تر اسی خو تاسو نه زده اخیری یو پختنه کوم که یو کس ده غد ایو مجتهد تقلید کهی او غا مجتهد زنده هم ده آیا غا سره کدهشی بل مجتهد تا ووڑی؟ دی بانده فقها و مراجع حکوم نظایر پیش کردی خپل حکمون فتوه پیش کردی غا دادی چون قدول کولا یعنی ایو مجتهد نه بل مجتهد تا تلل آیا دا څنګه دي که چیرې عدول غیر عالم وي یعنی زه کوم مجتهد نه تقلید کوم پاته ولګېد څه دا مجتهد عالم نه دی نه و صحیح واجب دی څه په کار دی عالم مجتهد ته عدول وکړي هر دوه زنده دي یو نه مو تقلید کولو بل نه مو تقلید نه کولو خو ماته وروسته پاته ولګېد څه دغه مجتهد نه مو تقلید کولو دا خو عالم نه دی نه و صحیح اتو عملونه صحیح دی اتو عملونه صحیح دی باطل نه دی صحیح دی خو لیکن واجب دی څه دغه مجتهد نه یو عالم مجتهد ته چه وکړي رجوع وکړي یعنی د بل مجتهد تقلید پکار دی وکړي دا تقلید یعنی عالم مجتهد ته پکار دی وګرځېږي عالم مجتهد ته پکار دی وګرځېږي دویم دا دی څه یو مجتهد نه بل مجتهد ته تلل عالم نه دی بلکل برابر دی اسا علم له سرا تقوا له سرا د کوم شرطونه ان شرطونه مو و خیال دا ټول اغږي اردو کې موجود دي د صورت کې مکلف تا جایز نه دی چې اغه یو مجتهد تقلید پرې دی بل مجتهد تا وګرځي صحیح کسا غیر عالم نه عالم تا واجب و کله مساوی وي بیا غا ټیم کې بیا جایز نه جایز نه دی یا عالم نه غیر عالم تا انسان چی مثلا تا با دی ما پلنکای مجتهد نگران دی ایو مجتهد تقلید زکام عالم دی دا شرطون ورکی دی بل مجتهد ما نگران دی فرض که زنا تا بی والا کسان وی نو یایی چه زد دی مجتهد نا عدول کام یعنی چم بل مجتهد ها که چیر اغا غیر عالمی بیا جایزا نده و بل مجتهد یو دست یا هم که داشی چه انسان دی زد ایو مجتهد تقلید کام خو ذهنی توازن خراب شو نسیان شو تا شونه تنه پویری گی یا عقل صحیح کار نکوی دلتا هم واجب ده چه انسان ایو بل مجتهد تا چه اغا که در طول شرطونه کامل وی رجوع کی در اغا تقلید وکی صحیح بل دا چه جایز نده یو دا شاید چه انسان دیو مجتهد تقلید کولو اغا بیا مر شی اغا تقلید بانده زنده مجتهد فتوا سره باقی مثلا زدی و مړه مجتهد تقلید باقی پاتی وام خو یو وخت سی راغلل څو ما داغه تقلید و دول وکړلو زنده مجتهد صحیح پس هغه مړه مجتهد ولا تقلید ختم شو ختم شو اوس دا سره دوباره نشی کوي څه دوباره وی څه نه نه ز مړه مجتهد ته رجوع کوم دغه زندانه صحیح ٹھیک دی یعنی دا جایز نه دی دا جایز نه دی صحیح او اغا کس اغا تقلید کولو ایو زنده مجتهد نه بیا اغا مرشی
ټولو فقهاو او فتوا دا دی چې احتیاط مستحب دا دی چې هغه زنده مجتهد طرف ته رجوع وکړي، زنده مجتهد نه تقلید وکړي، هغه مړه والا پرېږدوي. احتیاط مستحب، احتیاط واجب نه دی. صحیح مولانا صاحب، تاسو ډېره ډېره مننه. څه تاسو ډېرې ښې طریقې سره او خوږ بیان سره مونږ خپلو کتونکو سره خبرې اترې وکړي، ډېره ډېره مننه. ګرانو کتونکو، مونږ دغه پروګرام په پای ته راسي. زه تاسو ټول په لوی خدای باندې سپارم. خدای الله په امان. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.